کندهار ملي راډیو تلویزیون ډیر درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو په دې هله چروغ جوړ او خوشاله به استاد دی او ځل بیا د ایوی غونی په تیر دل سره د اند خبرونه د لاري زه نور علي صدیقی ستاسو درنو چوپړت حاضر سویم او امید لرم چې د خبرونه ترستی شی وره سره ملتیا وکړي د دیونی د اند خبرونه او د افغانستان او هندستان دوستی ته ځنګړې کړه ده د هندستان یو کور ودان د امرسته پر ځای ده او از موږ غزبانان چې د پانتون څخه پرې غسوي د هغه ماستری ته آماده کیږي چې هغه ماستر سي دا کوم امرسته د هندستان هوا د افغانستان سره په اړه برخه چې کوم اساسي لحاظ یعنی په تعلیمي لحاظ کې په نظامي لحاظ کې ډیر پیدمن دي دا د هندستان امرسته انسان هوا د اولنۍ امرسته نه د هندستان نور امرسته هم کړی دي البته د هندستان هوا د ټولو ارګانونو څخه د هغه د حکومت څخه ډیر زیات مننه کوم ځکه چې هغه تیر وختونه کې هم زموږ د هغه کس نه غواړي چې د دغه مرستې په افغانستان کې پاتې شي چې د افغانستان په خراب خوشحالي یعنی مثال ښه مثال دی د پاکستان چې دوی هیڅکله د افغانستان دوست نه کېږي نه د افغانستان په خوشحاله په ودان خوشحاله دي هندوستان چې کومې مرستې زموږ سره کړې دي د ټول افغانستان سره د ډېرې پر ځای مرستې دي د هندوستان حکومت څخه موږ ډېر زیات مننده یو کم د هندوستان د کم مرسته دي د یو میلیارډ ډالر دا سوې ده د ډېر هند هیواد د یو باثباته او سولیز افغانستان لپاره د نور کله په څیر د خپل مرستو ژمنه تکرار کړه او هغه له افغان حکومت سره د یو میلیارډ ډالرو د مرستې ژمنه هم وکړه افغان ولسمشر د وږي په څلورویشتمه نیټه د چهارشنبې په ورځ هند ته سفر وکړ او هلته د هند د لومړي وزیر نریندرا مودي سره ولیدل په یادلیدنه کې افغان ولسمشر محمد اشرف غنی او هندي لومړي وزیر نریندرا مودي ویلي چې د ترهګرو او هغه کسان چې د افغانستان د سولې لپاره ستونزې جوړوي باید په ګډه مبارزه وکړو تر څو د دې لارې څخه مو سیمه د ترهګرو له شتون څخه پاکه کړې وي او د هغه کسانو مخه به مو هم نیولې وي چې د سیمې سولې ته یې خنډ پېښ کړی دی د جمهور رئیس څخه په یو خبر سوی خبر پاڼه کې ویل سوي چې د ولسمشر غنی د سفر اصلي موخه له افغانستان سره د هند د پروژو او د مرستو د دویم پړاو پیلېدل دي دا چې له افغانستان سره هند هیواد نږدې دوستانه اړیکې لري او ډېر ځله یې له افغان حکومت سره په بېلابېلو برخو کې د توان تر کچې پورې مرستې کړې دي دا ځله له افغان ولسمشر محمد اشرف غنی سره په لیدنه کې له هر ډول ترهګرۍ سره پر ګاډي مبارزې ټینګار کړي که څه هم په تیرو 15 کلونو کې د افغانستان په پوځي سیاسي او اقتصادي ډګر کې تر ټولو مهم رول د امریکا متحده ایالاتو لوبولی او له افغان حکومت سره یې په بېلابېلو برخو کې مرستې کړې دي افغان دولت تر ډېره حده په کور دننه کې په سیاسي او پرېکړو کې خپلواک پاتې شوی خو د افغانستان یو شمېر ګاونډي هیوادونه د افغانستان دغه خپلواکۍ نسي زغملای نو د افغانستان په داخلي چارو کې لاسوهنه شروع کړې ده د افغانستان ګاونډي هیوادونه په خاص ډول پاکستان په یو بهانه او بل بهانه د افغانستان په کور دننه مداخله شروع کړې دي تر داسې حاله پورې چې تر اوسه هم په افغانستان کې د جګړې اور تازه ساتلی دا غراز یو شمېر کړي چې د افغانستان پرمختګ نسي زغملای نو د هندستان او افغانستان دوستۍ ته د شک په سترګه ګوري او تل یې د دې هڅه کړې تر څو د دغه دواړو هیوادونو ترمنځ په دوستۍ کې خنډ پیش کړي هند له افغانستان سره د تعلیم په برخه کې هم ډېر ځله مرسته کړې او په بېلابېلو برخو کې ورته برسونه ورکړي دي د هند هیواد دغو مرستو هرکلی ټول افغانان کوي او دغه هیواد څخه مننه کوي چې له افغان دولت سره په اقتصادي تعلیمي نظامي او نورو برخو کې مرستې کوي د کندهار اوسیدونکو د کندهار ملي راډیو تلویزیون سره په خبرو کې ویل چې هند تل له افغان دولت سره مرسته کړي او د هند هیواد د یو میلیارډ د مرستې ژمنه چې له افغان دولت سره کړي پر ځای مرستې بولي هغوی د نور نړیوال څخه هم غوښتنه کوي تر څو له افغان دولت سره د هند په شان دوستانه مرستې په بېلابېلو برخو کې لکه اقتصادي نظامي تعلیمي او نورو برخو کې وکړي د هغوی په خبره چې افغانستان له وروسته پاتې هیوادونو له ډلې څخه دی نو ځکه د مرستې په موخه نړیوالو ته لاس ورتوي د هندستان یو کور ودان د امرسته پر ځای ده او از موږ غزبانان چې د پانتون څخه پرې غسوي د هغه ماستری ته آماده کیږي چې هغه ماستر سي از موږ داسې ځواناسته چې هغه د پانتون څخه پرې غسوي نور زمينه نور ته مساعده کیږي چې دی ولر ماستری وکي او خدا زه پر ځای اقدام ولم او ډېر ښه کار سوی دی دا زموږ د ځوانانو لپاره موږ د یو روانې هغه دورې ته له پانتون څخه به فارغه کیږو او د هغه تر څنګ ماستری ته به ځو نو دا ډېر ښه پر ځای او ښه اقدام دی
په نظامی بخش کې کو ګورز موږ تاسو ډیر داسې تجهیزات ست چې هغه داسې وسایل موږ نه لرو چې هغه سره موږ مقابله وکړو دشمن سره خدا به ډیر ښه پر ځای کړم هغه وسلو چې موږ اړتیا لرو هغه په نظامی بخش کې پکاریږي هغه برانی ولسی په دغه پیسو باندې او دغه ترڅنګ به دولت ته ډیره ګټه ورسیږي په دې بخش کې او په دغه پیسو باندې به مقصد مې دا دی چې دولت ته به ډیره ګټه ورسیږي خصوصا نظامی بخش ته به ډیره زیاته ګټه ورسیږي وشتنه خو ډیر ستا خو دغه پیسې چې کوم هندوستان دولت و افغانستان تور کړي دي دا باید په نظامی بخش کې په ښه توګه سره تقسیم کړل سي او دغه ترڅنګ کم برسونه چې دي هغه برسونه کې باید هغه ځوانان ولاړ سي چې لایقت یې ولري په دې کې دا پروسه باید شفاف وي او د دې ترڅنګ دغه ځوانان چې دي باید زمینه ورته مساعده سي نه دا د دې پر ځای چې برسونه خرڅ کړل سي او بیا ځوانان ولاړ سي هندوستان ته هغه ځوانان باید ولاړ سي چې لایقت یې ولري بس دغه مو هیله او ارزو ده چې په شفاف ډول سره دې دغه پروسه نوره هم مخته ولاړه سي دغه کوم مرستې د هندوستان هیواد افغانستان سره په هره برخه کې چې کوي کوم اقتصادي لحاظ یعنی په تعلیمي لحاظ کې په نظامي لحاظ کې ډېر پیدمن دي خصوصا دغه یو میلیارډ ډالر مرستې چې وکړل د افغانستان حکومت که داسې وکړي چې دغه مرسته په صحیح ډول یعنی په تعلیمي بهیر کې او په نظامي بهیر کې دا ولګي نو افغانستان ته به ډېر مثبت اقدامات یعنې ډېر ښه نتیجه به افغانستان ته ورکړي کوم برسونه چې د هندوستان هیواد افغانستان سره کړي دي هغه تعلیمي بخش کې هغه کسان چې مثلا لایقه چې ولري چې هغه د هندوستان هیواد تولار سی او دا ماستری د پار او چولار امتحان کی په خپل کار سره تولار سی او دا الته امتحان ورکه او کنه بس بیا ولار سی او کوم کسان چې د دلته پانتن سفاری غسه ماستری د پار تولار سی دا خصوصا د انسان هوا چې مر سر سرکنګ دوستي اس دوست به زکه چې د مر سر ری چګنی کړي خصوصا په تعلیمي بخښ کې چې نور هوا دوال يم ځان ته جذب کړي دا کم د برسون چې د وس اشرف غنی تور کړي چې هغه زیات پیدا ورته کوي ځکه چې د نور هیوادوالو هم روزه جګه پسې ډاون روزل شوی کوم هیوادونه چې د افغانستان سره اوس په مرسته کې یعنې ملل متحد چي دا باید د افغانستان سره په خصوصا په نظامي لحاظ کې ډېر مرسته وکړي او د افغانستان د سولې په بهیر کې زیاته مرسته وکړي ولې افغانستان چې دی د جګړو ځپلي هیواد دی چې که څه هم موږ ته نظامي تجهیزات راکړي دا به موږ بېرته په جنګ استعمالو خو بېرته پیداونه که جنګ جګړې به شروع وي موږ دغه هیوادو څخه دا زیاته توقع لرو چې زموږ په ملک کې لاسوهنې کوي یا دا لاسوهنې باید ودرې او بیا موږ د سولې په بهیر کې زموږ سره مرسته وکړي دا د هندستان مرسته انسان دی ودا اولنی مرسته نه د انسان نور مرسته هم کړی دی دا دغه اخرنی مرسته دا ډیر پر ځای مرسته دا ځکه چې دا د اقتصاد برخ د اقتصادي برخ څخه و د کرهنې و او د نظامی بخش و خو مو چې غټه د لاسرونه نه غره انسان او هغه تعلیم او تربیه په بدل کې هغه انسان دی ود دوست انسان دی ود هغه انسان څخه د ځوانانو در جذبول چې هغه انسان او د ماستری در درجه پر زمرته ځوانان دی جذبي خپل واته ولت دي تعلیم ورکړي د نور نړیوال سازمان له غوښتنه ده که چیرې زموږ سره مرسته نشي کولای نو لاسوانه جنګ په افغانستان کې نه کوي چې لاسوانه نه کوي لکه هندوستان مرسته کولای سي هندوستان چې ګوره لاسوانه نه کوي په افغانستان کې زموږ سره نور په نور نظامي بخش کې هم دي مرسته کړې دي دا یوازنۍ مرسته نه ده چې موږ مثال دا وایو سو بل ډېر مرسته نور کړې لکه د هرات سلما باندې چې هغه د افغانستان د ټولو لوی د برق پروژه وه او داسې نورې نظامي مرستې هم کړې دي لکه هغه چورلکې وې په ځوانان دي په زرهاو افغانان اوس په هندوستان کې خپل تعلیم کوي پس ما یوازنۍ غوښتنه دا ده چې نور هیوادونه هم دغه څه مرستې وکړي لکه هندوستان البته د هندوستان هیواد د ټولو ارګانونو څخه او د هغوی د حکومت څخه ډېر زیات مننه کوم ځکه چې هغوی تیر وختونو کې هم زموږ د حکومت سره که هغه نظامي بخش کې او که تعلیمي بخش کې و او که داسې نور پروژې کې وې هغوی کې زموږ سره ډېره همکاري کړې ده او موږ ډېر زیاته مننه څخه کوو او د نور حکومتونو څخه هم دغه هیله ده چې زموږ د هیواد سره حکومت زموږ د هیواد سره نور هم مرسته وکړي ترڅو زموږ هیواد بیا هم رغند سي لکه تېر وختونو په شان البته زموږ هیواد چې د یو بیچاره هیواد دی ځکه چې اقتصادي مشکلات لرو او زیاتره شاگردان ها شاگردان چې د مکتب څخه فارغه سي هغوی نسي کولی چې خپل تعلیم ته ادامه ورکړي نو ځکه هغوی په کارونو باندې پیل کوي او خپل راتلونکی نسي سمولی ځکه چې هغه نور د تعلیم لپاره باید لوړې زده کړې وکړي نو ځکه د اقتصادي مشکل لري او د خپل تعلیم د پای ټکی دی که چیرې زموږ د بهرني هیوادونو دغه بورسونه نور هم ادامه وکړي زموږ په هیواد کې نو موږ کولی سو چې دغه هغه شاگردان چې ډېر لایق دي
او غواړي چې آینده سمه شنو هغه دغه برسو پاسته کول چې خپل آینده نورم روشانه کی ځکه دا دوی ته ډیره اقتصادي هم تمامیدل شي د هندستان د مرستې چې ډېرې پر ځای د هر کله په څېر هندستان مر سره ډېرې مرستې کړې دي خو کله چې هندستان مرستې کوي خو د ولسمشر سره یا د نورو لوړ پوړو چارواکو سره مې هیله دا ده چې هغه مرستې چې کېږي یا سوي دي پر ځای مصرف شي یعنې اوس که د یو نیم میلیون مرسته سوې ده د افغانستان سره دا هغو هلته مصرف شي چې ځای یې یعنې دا مرسته چې ده اوس د دغه سره هم ډېره مرسته کوي زموږ د هېواد د امنیت سره هم ډېره مرسته راولي او ډېر دغه کوي او دغه مرسته باید د هغو کسانو پاره وسی چې وړي ځای ولري د تعلیم په برخه کې دا مرستې یعنې که موږ وګورو بل هېواد بل داسې هېواد نشته چې موږ سره دومره مرستې وکړي هندوستان دی چې هغه موږ سره د بوس مرسته کوي او هغه کسان باید موږ د هېواد د خپلو ولسمشر اشرف غني څخه او د نورو لوړ پوړو سره مې هیله او ارزو داده چې دی دغه چې دا زموږ د هېواد هغه خلک واستوي هغه خلکو ته ځای ورکړي چې هغه په خپل لایقت او سره هغه خلک نه واستوي چې مثال یا دا رانیسي یا دا په خپله په پیسو سره دی دغه ځان ځای کړي هندوستان چې کومې مرستې زموږ سره کړې دي د ټول افغانستان سره دا ډېرې پر ځای مرستې دي او باید د نور هېوادونو که څه هم هېواد د افغانستان ډېر ځپلی هېواد دی د دېرشو کلو راهیسې نو هر هېواد څه مو دغه ارزو ده چې د افغانستان سره همګټۍ سره د ټولو په ګډه سره د افغانستان سره مرستې وکړي د تر څو هیو د افغانستان وګړي خپل هدف او ارزو ته ورسیږي افغانستان د تعلیم په برخه کې ډېر پاس پاتې دي نو د هغه کوم هېوادونه چې زموږ سره مرسته کوي د مثال په توګه لکه هندوستان چې زموږ سره مرسته کوي تعلیم په برخه کې داسې نور اقتصادي برخه کې دا ډېر پر ځای مرستې دي زموږ سره مرسته ښه مرستې کړې دي نو د نورو هېوادو څخه مې هم هیله دا چې زموږ سره مرسته وکړي په تعلیمي برخه کې په اقتصادي برخه کې چې تر څو دا هېواد د جنګ او ظلم ځپلې دی هېواد دی راپورته سي د هندوستان حکومت څخه موږ ډېر زیات منندوی یو د ټول هېواد خارجي مملکو څخه موږ منندوی یو چې دا مرستې د علمي سوي کې وکړي ځکه چې یو ملک په علم راپورته کیږي نه په نظامي بخشو کې راپورته کیږي چې په علمي سوي دی مرستې وکړي هنې هغه هېواد به خپل په موټي باندې راپورته سي خپل په شو باندې به ودرېږي او هغه مرستې چې دی نظامي بخشو کې وکړي هغه به استعمال سي یعنی کچیر موږ تاسو باید خپل ځان لپاره خپل داسې یو څه وکړو د په علم کې چې خپل ځان د نړۍ پر مخ ښکاره کړو د اقتصاد په برخه کې هم موږ د دې څخه علم هیله لرو چې تر څو د موږ د پاره داسې د زراعت په بخش کې برسونه راواستي تر څو د زراعت په بخش کې ولاړ سي موږ د هېواد څخه د مشري د پاره ولاړ سي شاګردان محصلین ولاړ سي تر څو هلته زده کړې وکړي او د خپل هېواد د زراعت ښه توګه پر مخ بوځي کم د هندوستان د کم مرسته دي د یو میلیارډ ډالر دا سوې ده د ډیرشم مرسته ده موږ د هندوستان هېواد څخه منندوی یو هندوستان چې کوم کومکونه زموږ سره کوي دا کومکونه یوازې دا نه چې دی ځان دوست راته وبولي دا د همسایګان دغه حق دی ځکه نبی علیه الصلاة والسلام د همسایه سره خپل کم حقوق چې هغه موږ سره اړیکه ورسره نیولې ده او د دوی سره خبرې کړې دي چې کوم د دغه یعنې د اسلام په بخش کې داسې یو دغه راځي چې نبی علیه الصلاة والسلام به په کور کې چې کټو به باندې وه لا هم بیا د همسایه پوښتنه ورسره کول نو دغه هندوستان هېواد که څه هم دی یو کفري مملکت دی زیات کسان یې پشکې کې دغه د بل مذهب دي دوی کوشش کړی دی چې د خپل هغه د دوی د انسانیت اړیکه چې د انسانانو سره څه ډول اړیکه وساتل شي هغه اړیکه د انسانیت د دوستانه اړیکو په واسطه سره وساتله چې دوی د دوی ځان موږ ته وبولي چې موږ دوی دوست هېواد یو ستاسو سره داسې کومکونه کوو یعنې دا د انسانانو تر منځ چې کومه اړیکه یا کوم ارتباط یې منځ ته راځي د دغه اړیکو او د دغه ارتباط یوه بېلګه ده ورسره یعنې هندوستان هېواد چې کوم کومکونه زموږ څخه کړي دي د ولسمشر اشرف غني او د هندوستان هېواد کوم مسؤلین چې دي هغه باید دغه
کم ډالرو مرسته چې زموږ سره کړې ده دا باید په شفاف ډول سره هم د هندستان د خاص خدس یو کمیټه وټاکل سي او هم د افغانستان د کم د ملي وحدت د حکومت د خاص خ باید یو کمیټه وټاکل سي په شفاف ډول سره دا باید مخته ولاړ سي د کاغذ پر مخ باندې لیکنې باید وسی په رسنیو ته دا باید په ثبوت ورسیږي چې دونی ډالر موږ په دې ځای کې مصرف کړی دي دغه اندازه ډالر موږ په دې ځای کې مصرف کړی دي یعنی هر شی باید موږ ته باید په ثبوت باندې ورسیږي دغه مهم شی دغه کار کوسی یعنی خلک به د دوی د ریشاګوی او ریشاویل څخه هم ډیر خوشاله سي او کوم دغه فروجي چې عملي کیږي هغه به هم په کوي بخشو کې عملي سي ورسره اوس لکه د تعلیم په بخش کې افغانستان څخه محصلین غوښتي دي د هندستان هیواد څخه دغه هیله او ارزو ده چې زموږ کوم محصلین چې تاسو ته درځي هغه باید کوم داس کسان چې په واسطه او په دې سره درغلي هغه د ملي وحدت حکومت څرګند کی ور وښه چې دغه کسان په داسې ډول سره غل دي اوس مهم شی په برس کې مهم شی خارجي ځای باید سایز دی ور سره په تحصیل کې باید ته ډیر رسیدلې او که غواړي چې اوس ماستر سي نو ماستر خود سن تر لاسه کیږي چې مکتب کې ته اتم سیم ویل یا ته ځې په برس کې ځای والت زده کړی کوي نو باید موږ مهم شی دا وبولو چې کوم د ملي وحدت حکومت څخه موږ هیله او ارزو ده چې دوی باید دغه فروسه په شفاف ډول سره عملي کړي او هر خواته کې چې دوی دغه کم ډالر مصرفي مهم شی دا دی چې باید هغه ډالرونو مرسته چې زموږ سره سوې ده دا باید په شفاف ډول سره عملي سي د دوی یو پیرزوینه ده چې له موږ سره کړې ده مثلا موږ ته دوی هر وخت د انډیا حکومت چې دی زیاتې مرسته کړې ده خو دا خبره ده چې دلته باید د هغه کسان چې په دې مرستو کې خنډ جوړوي هغوی ته باید فکر وسي فرده کې مقصد دوی اوس موږ ته دغه پیسې راکوي موږ د نړۍ په هیواد کې داسې کسان شته چې هغه دغه پیسو ته جیبونه خلاص کړي دي مننه د پیسې جیب ته اچي د کندهار اوسیدونکو د غرازوی یو شمیر کړي چې د افغانستان پرمختګ نه سیس غملای نو هندستان او افغانستان دوستۍ ته د شک پسترګ ووري او تل د دې هڅه کړي ترڅو دغه دواړه هیوادونو ترمنځ په دوستۍ کې خنډ پیښ کړي دوی له یادو کړي څخه غوښتنه کوي چې نور د افغانستان په داخلي چارو کې د لاسوهنه نه کوي او افغانستان د خپل پرمختګ ته پرېږدي وښتنه مده چې نور افغانستان کړیدلې دي نور افغانستان باید پرمختګ وکړي او دغه ترڅنګ د افغانستان ځوانان په سپات دي د افغانستان نظامی بخش په سپات دي هله مده ته ځینې ارزومه زنده ده او خواست مده چې نور افغانستان پریږدي خپل ټول واکس او دغه ترڅنګ خپل وکیل لکه څنګه چې موږ خپل وکیل لرو هغه خپل واکه پاتې سو دا کسان خدا ار سره چې کوم لاسونه په افغانستان کې د خپل شخصي ګټ په نظر کې لري خصوصا هغه ک پاکستان کم خلک په افغانستان کې لري او ک نور کړي په افغانستان کې خبر خلک لري د دې خپل شخصي ګټ په نظر کې نیول کېږي شه مثال د افغانستان د مادي معنی شته مونږ چې مثال افغانستان څخه نور ګټ خلک اخلي مثال مرتاسي اب او بج چې هغه پاکستان ته روان دي کچیر افغانستان پرمختګ کې پستر پوي کې نو دا غو بج چې پرجا باندې شاید افغانستان بندونه جوړ کې برق بزمج پالیسی پرښنا په پالیسی نو موږ خارجي هوادو ته نه لاس نه نیول چې موږ ته برخه راکې یا وبر راکې نو دا چې پر پاکستان بنس یا پر بل داس کړي بنس چې هغه دلته لاس وهنه کې نو خو خبر پر ما پرو در نه جنگ باندې و در نه پر هغه باندې دغه د وبو یا داس بل کوم امکانات چې د افغانستان څخه لاس ته وړي هغه د بنج و در نه دی بیا جنگ کې د ما ورکې دا خلک چې موږ تاسو ولې هغه د نظامی کړي چې هم هغه په دولتي ټول ارګانونو کې هغه خلک ستاسو وجود لري هغه د خپل شخصي ګټو لپاره نه غواړي چې هندستان مرسته وکړي بیا هغه مرسته هم وکړي بیا دوی هغه د خپل ځانو لپاره جلبوي مثال نور لاسونه کې د نور هیوادو سره دوی خپل تاسو دغه کوي مثال اړیکې ټینګ کړي لکه پاکستان دی ایران داس نور هیوادونه دي غواړي چې هغه ته کار خپل هیواد ته کار ونه کړي زما دغه څه ځنۍ غوښتنه دا ده چې افغانستان د جېش کال درې لسیزې کېږي چې د افغانستان کړی دی نو د دې نور روسه په دې افغانستان کې لاسونه نه کې کلاسونه کې نو افغانستان یې ګرځل کې پرېږدي دي د افغانستان په نه خوشاله نه دي د افغانان جدي اصل کې د افغانان نه د افغانستان په دغه باندې خوشاله دي د افغانستان دشمنان دي د افغانستان خرابېدل دي وړي نو دې باید د افغانستان ګرځي کې ولاړ سي ووز
البته بهرنی هیوادونه ست چې په افغانستان کې ډېر لاسوهنه کوي، هغه نه غواړي چې د افغانستان خلک پرمختګ وکړي، ځکه چې هغه خپل شخصي منافع ته ډېر درنه شو کوي، خپل د اهداف لپاره غواړي چې د افغانستان خلک استعمال کړي، هغه ورسپات کې نو کچیر مش خپل مش ځوانان مش راتونکو نسل وکولې چې مش هیواد سم کې مش کولې چې بهرنی هیوادونه د قشمتون کې جواب ورکړي. خو البته مش د هغه لپاره بهرنی هیوادونه مرسته اړتیا لري ترڅو هغه مرسته مش سره وسی او مش وکولې چې د بهرنی هیوادونه د جګړو کړی سخ خپل ځان وشغور. البته ډیر بخې د اقتصادي برخې د نظامی برخې د تعلیمي برخې دي، خصوصا دغه تعلیمي برخه د ډیر زیات مهمه نه، ځکه چې د هیواد راتلونکي د هغوی په تعلیم پر اړه لکه چیرې تعلیم هر څومره غوره وي نو هغه کولی شي چې هغونه روښانه راتلونکي ولري. هغه کس نه غواړي چې د دغه مرستې په افغانستان کې پاتې شي چې د افغانستان په خرابه خوشحالي، یعنی مثال ښه مثال دی د پاکستان چې دی هیڅکله د افغانستان دوست نه کېږي نه د افغانستان په خوشحاله په ودانه خوشحاله دي. پاکستان هر کله دا کوشش کړی دی چې په افغانستان ختم کړي، افغانستان نه ودان نه وویني، دوی دا کوشش کوي چې افغانستان وران کړي. نو د پاکستان ډېر خلک په افغانستان کې دا لاسوهنه کوي چې افغانستان وران کړي، د پاکستان خلک شته چې پر لوړو چوکیو یا پر افغانستان څنګه دلته ناست دي نه پرېږدي افغانستان چې دا په مرستې په افغانستان کې وسی. د ټولو هیوادونو څخه مو دا غوښتنه ده ترڅو افغانان پرېږدي، ترڅو خپل څه پرېږدي، چې ترڅو دوی خپل په پښو ودرېږي، او د نور هیوادونو څخه هم موږ دا هیله کوو ترڅو د افغانستان په نظامي بخشو کې، په علم کې، په تعلیم کې لاسوهنه ونه کړي، ترڅو افغانان خپل په مټې راپورته شي او خپل هیواد ته پرمختګ ورکړي. نن ورځ دغه موږ سیال چې دی پاکستان دی نه غواړي چې له موږ سره زیاته مرسته وکړي، که ستاسو فهمې شاید په میډیا کې هم دا خبرونه راغلي یا خبر چې امریکا د افغانستان سره ښه لاس لري، نو په دې خاطر دوی هم دغه لاس د انډیا سره هم بسته کوي، خو څنګه چې پاکستان خوندور نه کوي دی ولاړ زموږ د ضد د ورځ سره لاس وسته کوي. خو بیا هم هر کوم چې روسیه زموږ دوست وي، هر هیواد مو دوست وي، هر څوک چې له موږ سره مرسته کوي کورې ودان او هر کله ورته وای په هر دمان او هر غړي کې هیله لرم چې دغه پیسې او هغه برسونه چې ورکسان ته ورسیږي او هغه پیسې چې په زیاته برخه د افغانستان شاګردانو تعلیم په صدقه ولګیږي. د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډیر درناو کډرمون لدونکو د دې ونی داند پرونو پرم دځای پاترسي ری تر بل داس پرون چې ز نور علي صدیقی ستاسو درنو چوپټ تازه ریژم پر لیسټن تعالی مسپارم په تا وخت مو نیک مرخه.